Chavar ne shadi yam no sta pak iz ma pak iz sakar. Da, khuda ghar ka che bas na sho ki de nazar de. Da pas pala na shi ki us ka nas kar. Nor so vem. Mana na, zadka dro koi ma ta khabar koi de wo chi da pal tap ne. Sama sha kana wala dar tup kom da bane sama blastani te ma de je. Sunt de genie blastare, pui și bă, da. Gai, să tab. Bă, da, da, să vire. Te-a bal că zălga. Gai, să vă tab. Bă, da, să mira, da, să mara tur palo, că e sumă mărgări în astea, stai tu le palo. Ala de abada, la de haci, ne de guada, au agam mocea guada. Nu m-a ta ta pata la ce guaba, cine mică, sa. Mă, cu de guaba, cine dilegele? Ha! والله زين ده تفزور يا ابي وعليكم السلام طول انا سبا كازل دبل تاب ولي نكوي دبل تاب كو زرقا دبل تاب فول سبيد كي كو اي كانا جيم غاتا اي كانا دا يا اولاد جيم دا غورا كدا مي او غاتو او پرشمنت ما كاي كو مي نا كاتو نو بي بي ربان دي كاي نورم فاغا خپلا دا كو ما پرشمنت واړ اي نو ما كو ها ما ام پريشن سان پرسنل پرشمنت وک Sama sa gora, sama sa sama. Oai, Shakil, palagata oha. Palagata sta la gata ucha tigi na nu da khadamai pa sante pa zeda se da se kigi na ucha tigi na nu saba ma palata uye. Malekum sana. Saba zlata se ucha ta ki boi. Malekum sana. Adal te saudean khure aga shi pa shanti ase da da kal te no pa kala vela ta ni ma dar ur ma ta tanga de se khabar ge ta da aga badmashi na pesha ne ha ta ta ali tar te aga ta badmashi pa ma ho ge doctor heart na pesha ne ta kam ja ke da doctor heart da ta wagan o doctor dan su nutri de su nutri duniya wai sharmaye Guys, one of our lovelies! Manana, zhudka, double tap, kawo yi zhudka! Manana! Khabara ora, da sadghi, shirinai. Ada guagano doctor da, om sunotri da, sunotri wata wai gatsi. Da, please, da, please, pa wasa bina da parashmi Manana, ya khairi ki wata khail kawo yi zhudka, Allah mabad lara, khushala. Usai ta sta zawem double tap, kawo yi zhudka, double tap, kawo yi. نو بس میرات ام کړه دا مانس کې الګ کنه ما د دې زما د ګپټرو کې د مانس کې سه میرې نه روستا الګ د تک یا سعودي سټایل د دې نوم شیر خان سعودي سټایل کړه شیر خان شیر خان مان نه زړګا دا کوم ډېر واخ نه ګلو نه ګلو نه راو مان نه شیر خان ز په کمنټ نه پوي کوم زړګا لا دې باد لره شیر خان شیر خان گیم ته وګټه سمیره گیم ته وګټه اخری کی وتا ګور اخری کی وتا کاستا غړي به پرېشمنت وکو بس تورا ز سړی زوانی کې تورا ز زړی کې یار دا څه ته بده وشو سم ده هغه ټوم ده نه جوړ دی چې هغه سایکل باندې خلک کې ګرځي څه او بو خپل چې په دې دلې زدل تا مارګریتا هم تا ته نه ته والی وځه کیږي تا ته خو می خیال هم نه ده چې تب تو په شانتي وای ګلما کا شکل نشه دی والله نشه دی ته خو ته دا ولی ما په دې د ټوکرا پسیره دلته څوک دی آیو لیک په ډری قسم نه دروغ نه درته په ولا قسم نه نه شیر خانه اخر کې وته خو زړه اخر کې وته کاڅه و دې کاټو مانه Thank you, wow. Vardaga. Punishment. Best of three, no, no. Yow me gatale, yow di wa gatale, was fine ande. The taper sar di gatale, yow di gatale, yow me wa gatale. Kapal khu garam tobu da mesh na pas, te chiyo mesh kechi vyo. Ta khuwe re chiyo punishment na na takta ma, ta ma na ki ta mesh gatale, bud di shkale. Na, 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 punishment wa ka. Dua me wa gatale, pa iman ma ta da zi yad di. Khuwe mesh ma wa. تومره چېګه مې په یو ګیم کې وای لیلا دوچی فیو ور راسي واسه سلیمېشته
اصلي میچ دے دا اس پر کی دیسی میچ کو اس تا گٹلے بے بدلے لے وچ پر ایکسپلین ہوتا ما دوا وا گٹل تا یا و گٹل گور شکل لگا گیم ما و گٹل چما تا و لگا و اگا مو پدی و لگا چا گا سی دوستانہ و ویور راسی بس و اصلی میچ یو ما و گٹل نا ما ساغه ټیم کې 200 کسان نه زر کسان نه ته اوس راځه 2000 کسان نه پانا کا ټیم کې ما سره سن کسان زه ولې ته تعالی اوس یو ورځ د زبم د تدال تکې نم تا پایډا کې مې د تدا چل کړې چلا ورګه زی یو ور سم یو ور باندې زه ته پوي ګم پرشمن وکا تختما ز پنجاغه نه ما یوسف نه ما چې په پښتو کې میاو بلته وای چې زی چې ته وتختو ناو فاینل ټول فاینل قسم دې شکلې وځه والله چې کدم ته دا دلته وګوره خبره وره شیری نه قسم دې دا دلته وګوره ما ته ټول نو لیکي نو ټول نو نو صاحب نو ته یې ګم دې سپورټ دې وکي ځان بس اف کورس ما ته په کوین خدای دې غر کنه ما ته کوین لګی ستل سوي او د غر ته ډبل ټاپ را ته زیات شوی کوین چې ما ته ویل شي زیاده نه په 50000 اوس غټم چیلنج درکو چې کوین راشي مالو ګپټر راشي ورتهم کا سلګي مو وا پرشمنت پرشمنت دا د درګه چې لاس غوپې به بالټی کی وې رشخان مو وا پدې شین ځان ولې رشخان مو وا لاس غوپې به وې بل پرشمنت دا د ټول مخ پدې تورې ګوره دینه پاس یو میچ یو پرشمنت بیسټ اف 3 نه دا یو میچ یو پرشمنت مشکل نشته دا پارشمنٹ دادا دڑکا چی لگ خوپی ہوا بالٹی کی لائی پچول لیر دکھا چلے درے زرا تاوی لو پنزہ زرا کی پارشمنٹ دے بیس چاپری میں گھٹا لے رہے بیس چاپری پنزہ زرا کی پارشمنٹ تاو نویل دبل ٹیپ کوا نا تاو ہے چی بیس چاپری دے پزورو پارشمنٹ دے ماں خود تانے دیوے دی تینکیو ستانک زا تو زرا کسان آسته تا دالا بندگان و سکرین و تکا وی خوالای میم ده تا گزار که خوره در تو کوم ده بنده سم گد رانه جوک شوه سابا پرشمنت بکا وای پرشمنت لاز دیر ده ده پتری زرا لیت دیگه چلی دو زلی کوم بس خدا پینزه زرا وکا پینزه زرا که پینزه وکا ده سه گوپی دو زلی نه پینزه والا چه ما بنده ده مکمل مخطور کلا زرگو خفا که ده بنا غر کلا ایما دل پرشمنت ده طول مخطور که دریم پنیشمنت په ویخ په ودرېګه پورا د ګیم د خط په دوه پر دا خو تارم نه چیکار ځکه چې تاسو خو پېم نشته چې سړی خپې نو ودرې دی ما له تاسو فلم په ما باندې جوړه دبل ټاپ وکړه فلم د باندې نه جوړم که زه وینم اوس به سلنسر ته نه ښکړې و چې مخ تور کا ما مخ خو تاسو هم د بالټي یې ښکړې